بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا أئذا ضللنا في الأرض أئنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون صدق الله مولانا العظيم. سورة السجدہ دے انم نمبر آیت تا نو دغه آیتونو کې الله جل جلاله د کفارو دغه خبره رد کړي. کفار چې مشرکین دی یو خو د الله پاک سره شرک کو، نور خدایون یې سره منل، او دویم دا چې قیامت یې نه منو. دا خبره به دوی ته ډېره مشکله لګېدله چې یاره یوري چې خورې شو ټوټې شو بیا به مو څرنګې الله رمدي کوي. بیا الله پاک دغه تذکره په قرآن کې په ډېرې ځایونو کې کړي، خصوصا اوس دا بس د قرآن هغه کوم آخري سپیرې طرف ته شروع شوي دي. دیش سپیرې دي، د اول کوم لاس سپیرې دي، دغې کښې تقریبا احکامات دي. المنځه حکم دا، زکات حکم دا پکې، د جهاد حکم دا پکې، او بیا کوم د منځنۍ لاس سپیرې چې دي تر د 20 پورې دې کې د مختلفې قومونو واقعات الله ذکر کړي دي. لکه سوره یوسف کې یوسف علیه السلام د هغه د ورونو تذکرې دي. دارنګې سوره مریم نه تفصیلا هغه واقعات د موسی علیه السلام د بني اسرائیلو او اصحاب کهف ذکر دا پکې، ذوالقرنین تذکرې دي پکې، او بیا د اخیری چې کومې لاس سپیرې دي دې کې هم چې د واقعات شته، او اکثر تذکرہ د قیامت تو پکې، د جنت تو پکې، د جهنم تو پکې. نو الله پاک دوی ته اول خپل پیدایش تذکرہ وکړي چې انسان په دې خو سوچ وکړه چې بدأ خلق الانسان من طین ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهین. انسان اصل کې مو د خورې نه پیدا کړه، بیا د نسل په اعتبار سره د کسو بدبودارې اوبې نه مې پیدا کړه ده، او بیا دغه نطفه د 40 ریزې رسې دغسې رحم کې پرته وي، بیا هغې نه ټینګه وینه جوړه شي، غوښه وینه جوړه شي، 4 میاشتې بعد کې اعضا وغیره کیفیت ویر کړي الله پاک، او روح چې ده هغې پکې وچي. انسان د مور خېټه کې حرکات شروع کړي. انسان عام حالاتو کې 15 سیکنډ 15 منټه داسې بند کا چې صحیح نشي خوستی، هوا نوې ته رسي ژمدای نشي پوتې کېدای. د 4 میاشتې نه بعد روح پکې اچېدله ده، هوا چې دی هغه نه ویرسي، خوراک شوک انتظام نشته، صرف یو د مور د نوم کوم رګ چې د دا سره لګېدله ده، او په یې ذریعې سره الله ټول انتظام یې ته کوي. دا ویه کې کوم چې میکای شي نو په دغې سوچ وکړي ویه مکمل باند وي، د 20 امره سروای هم پکې نه وي. نو هغې نه چې کله دغه بچی روځي ژمدای، روغ سترګې، روغ خوله، روغې پښې، روغ وزر او روغ اعضا خپل حرکات کوي. نو دا اوس چې کله دغه ویه موته کړه دی نه بعد فروخ وې ترو نه غل که نه، بلکې دا په د ویه کې د اول نه ژمدای و، حتی چې که مړ وي پکې هغه ویه متوای نه شي، په خپله دی دغه ویه موته کي. نو دغه چې میکای دی چې کله د ویې نه روځي نفس ته بیا په لفافه کې بند کا، او مکمل چې هوا نه په لګي 100 منټې پاسې کسې کدای ژمدای پوتې کېږي. د الله یو داسې نظام ده. نو الله چې انسانه ته چې زه د دغې تو ته کله بیان کوم چې بیا به در ژمدی کوم، پوښتنه به دې نه کوم، حساب کتاب به دې سره کوم، بیا تو ته دا څرنګې ویلې لرې خبره در لاګي ګرونه در لاګي چې یاره بیا مې بیا څرنګې ژمدی کوي. نو بیا الله پاک هغه حالات ورته بیانوي چې ټیک تو ما یې منه، خو دا به یقینا در باندې رسي. لکه دغه مخکې دور چې د پیدایشت کوم تېر شوی ده چې داسې د کسو شی نه مې پیدا کړی، کېدای شي ته خو دغه نه ومنې، او عقل کې څه نه چې موږ څرنګې داسې پیدا شوي
او داسې مور خېټه کې وخت تیر کړی ده او دا د موږ خوراکونه هلته کې او دا او دا او دا دنیا ته څرنګه رغلی یو خو چونکې اوس دغه کیسې خو د موږ په مخ کې کېږي منو یې چا په موږ د حالات تیر شوي دي ولیکن بعید عن العقل دي دغه رنګې دغه خبرې هم د تو د عقل نه نن بعید دي خو د ټولې به د سره کوم ان الینا ایابهم ثم ان علینا حسابهم موږ طرف ته مو واپسې دو اردروم وی بو او بیا به په موږ باندې مو حساب د ټکی ټکی به حساب د سره کوم چې تکه کافر وي کفر دی ویلې کړه ای هغه مې خپل زوی ته مقرر کړه ده او که ته مؤمن وي منله دی او د هغې نه بعد د مو نه فرمانی دی ویلې کولی مو ته قانون دی رستولو تعلیمات مې خپل دی رستولي او د منلي او که نه دي ومنلي په دې عملونه کړي او که نه دي وکړي د هغې ټولو به حساب او کتاب د سره کوو نو الله پاک اوس هغه حالات بیانوي نو الله فرمایي وقالو او دوی دغه منکرین د قیامت اذا كنا اذا ضللنا فی الارض آیا چې کله موږ ورک شو غایب شو په مځکه کې خورې شو بالکل رضا رضا شو انا لفی خلق جدید آیا موږ به بېشکه سره په پیدایش نوي کې بیا موږ نوي ژوندي کېږو الله فرمایي بل هم بلقاء ربهم کافرون بلکې دوی د ملاقات خپل رب کافر دي انکار کوونکي دي قل پیغمبر او ته ویا دوی ته دا خبره ته وکړي توفاکم ملک الموت الذي چې تاسو به روح او خلی پرشتہ هغه وکیل بكم چې هغه لازمه ګرځولې شو په تاسو باندې چې هغه ته ډیوټي ورکړل شوی چې اسرائیل علیه السلام دا ثم الى ربكم ترجعون بیا په طرف ته رب دې تاسو ترجعون تاسو به واپس کولای شي او چې کله بیا عمل نامه په غسیل استعمالو شي او وایو چې ومتاز اليوم ایها المجرمون چې مجرمینو نن د یو طرف ته جدا شوي اوس خپل ټکانه ته شیان الله فرمایي ولو ترى اذ المجرمون او کچیرته ته اوینه مخاطبه په هغه وخت کې المجرمون چې د کوم مجرمین کسان دي ناکسو رؤوسهم عند ربهم دوی بوټي ټاون کې د خپل سرونو وي په خو د خپل رب کې داسې خپل سرونه ټیټ کړي لکه مجرم چې کله نو هغه کله تفتیش بنه کیږي ویلې دې کړي داسې دی ویلې کول نو د شرم د وجه نه سترګې نشي چګوي داسې الله چې دغه به هم داسې سترګې ټیټې کړي وي او بیا به بس الله پاک ته داسې غلی غلی یې ربنا ابصرنا وسمعنا فرجعنا نعمل صالحا الله یال بس ارسم وکتل په خپل سترګې ومر ویدل نو دنیا ته مو بیا اوسته چې موږ بیا توره وکړو نیک اعمال وکړو تبلیغ کې به چلې ولګو خانقې ته به لوټ شو ذکر او اذکار به الله چې مو ته معلوم یې ته بیا دغه ګاډې واډې کوي نه دی استو دوباره د رتلل نشته په دنیا نن دی وار کې که د روح کې کړي اختیا بیا رتلل هغه نشته نن مکادو سړی اوس که درویږي که ګناه کوي او که نیکي کوي مرضي خپله دو خو د غیرې تعالی چرتونه یې الله فرمایي چې دوی به چې ربنا ابصرنا آی پروردګار دی موږ قتل وکړل وسمعنا او موږ اورېدل وکړل فرجینا نعمل صالحا پس موږ واپس کې دنیا ته چې موږ نیک عملونه وکړو انا موقنون بشکه سره موږ یقین کوونکي دې خبرې چې الله پاک تام شته قیامت ته هم شته جنت ته هم شته جهنم ته هم شته حساب او کتاب شته الله هر څه یقین کوو الله چې نه دا اوس ایمان نه ده ایمان الذین یؤمنون بالغیب ایمان هغه چې اس کې مې تویل زه دې لیدلی نه و جنت او جهنم دې لیدلی نه و هغه وخت کې دې منلي وه دغه ایمان و اوس خو د هر څه ولیدل دا ایمان نه ده اوس ولو شئنا لآتینا کل نفس هداها الله فرمایي که چېرته خوښه وه دې موږ به خامخا ورکړه وه هر نفس ته هدا هدایت دی د هر نفس ته مو هدایت ورکړه وه ولیکن هدایت موږ نه ده درته ورکړه اختیار مو ورکړه چې دا دین ته کفر کوې نفرماني کوې او که نیکي کوې که ایمان رې خو که چېرته هر چاته هدایت وکړو د فرشتې غوندې معصوم کو او د ګناه ولا ماداوې نه وبسو نفرمانۍ او ماداوې بیا خو امتحان نشه دنیا خو دا خو اوس امتحان د دې ته خو یې امتحان ولکن حق القول مني لیکن لازم شو ده ثبت شو ده فیصله مني د مو طرفنا الله املا ان جهنم من الجنه والناس اجمعين چې زه به خامخا ډکوم جهنم د جناتو نه او د انسانونو نه اجمعین د ټولو نه جنت په هم جوړ کړه جنت په هم ډکاو جهنم به هم ډکاو لہذا د دغه لپاره د کفار لګیا دي فساق او فجار لګیا دي تیاری ورکی جهنم ته بیا اوس الله بو چې کله جهنم ته اوستي
بیا به الله ورته یي فذوقوا بما نسیتم لقاء یومکم پس تاسې اوسه کوئ عذاب بما نسیتم په سبب د هغې نسیتم نه د انکرتم چې تاسې انکار کړی لقاء یومکم د ملاقات تیرې تاسې هذا د دغې دې نه مې انکار کوم چې قیامت چې ته د مړه نو الله ته فرمایي انا نسیناکم بېشکه سره موږ نسیناکم په معنا د ترکناکم سره چې موږ تاسې پرې شوي په عذاب کې نن مو دغسې عذاب کې پوتې وئ وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون او تاسې وسکوئ عذاب دائمي همیشه والا عذاب وسکوئ بما كنتم تعملون په سبب د هغې تاسې کوم عملونه کوئ کفر مو کوه او معاصي مو کول نفرمنۍ مو کولې واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین